بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د پاکستان او د سریلانکا ترمنز ټیسټ سيريز شروع کیږي خو په سریلانکا کې اقتصادي بحران دی الته کې سیاسي بحران دی او د دې بحران په منس کې د پاکستان ټیم الته تللې ده او سيريز بجاري ساتي نو دا ډیر یو خبر چerte او دا د اغه خبري بدل دی چې کوم سيريز په 2007 8 کې په پاکستان کې شوه او زګچې په هغه وخت کې د نړۍ یو ټیم پاکستان ته نه راتلو زګچې دلته د دہشت گردي وه خو دا د سریلانکا د ټیم او د سریلانکا حکومت په هغه وخت کې د پاکستان سره د دوستۍ ثبوت ورکړ او د هغه د دہشت گردۍ په مينسک کې دلته پاکستان ته ټیسټ سيرياس لراغله او د خپل سيرياس روانو خو په بیچ کې یو د دہشت گردۍ واقع شو دا سریلانکا هغه ټیم چې کله سور ته یوه بس کې روانو 파ګي مانډيډزي شو او د هغه نه پس یو ډرایور وو یو ډرایور وو د بس او اغاث اورته ډیره د بهادرې مظاهره کړي او اټي می بچکړ وو خو اسیرز بیا کینسل شو نو را به شو په دې سیریز بلې خبري وکړو د میچ د په ګال ګراوند کې او د سریلانکا کې چې کم سریلانکا اسهم یو ډښکل ملک ته په د سب کانټیننت کې چې سومره ملکونه دي پکې سریلانکا خله وځي د زیات خوله ملک ته خداګال ګراوند چې ده د سپیسیفیکلی د سریلانکا د ټولو نقشوله ګراوند ده او ده بالکل د سمندر په غاړه باندې ده چاپی رتی سورته د سمندر ده او اوپن ګراوند ده د زیات مزيدار ده او دا سریلانکا وای چې دا د او د فار لکی ګراوند ده اوس په دې ګراوند باندې عموما چکم میچونه شوې دي نو چې چا اوله بيټنګ کړه ده کنه هغه ټیم ګټي 40 39 میچونه پدې شوې دي او 20 21 میچ هغه ټیم ګټلې دي کوم چې اوله بیٹنگ کړه ده نو په دې سیریز کې به هم زموږ په خیال دا ټاس ډیر زیات امپورټنت رول لري او دا به د سپینر سیریز د دوه ټیمانو د سپینرانو په دې کې رول لري او د سپینر چې کله رول لازي نو دا ټاس رول لازي او د پچ رول لازي نو اول چې ته بیٹنگ وکې نو دې مطلب دا ده چې په آخره انینګز کې واسطو بولنګي او پچ خراب شوی کریکس رخصوي د بالارانو د خپل مارکس راښوینه آی کی بالټن کیږي نو په اخیری اینینګز کې په دی کې بیا رنځونا کول ګران کاری نو سپینران به په اکشن کې راځي اوس تازه تازه استرالیا له سریلانکا شکیس تور په ټیسټ میچ کې او په خپل سپینرانو له هælp سره د سیریز وګټو ون ډے سیریز هم دا استرالیا نه هغه وګټو او ټیسټ سیریز برابر شو نو د هغه مورال های دی او بل د سریلانکا متعلق دا خبره ده چې سریلانکا په خپل کړي کې کی میچ نه بېلي په خپل هوم ګراوند باندې سریلانکا لشکيست ور کولې او ډېر ګران کار ده اوس استرالیا پاکستان ترغلي ودلته هوم سيريز او هم په تي 20 هوم بېلي لیول اؤټست ته په هوم بېلي لیول سریلانکا نه په سریلانکا کې میچ غټل ډېر ګران کار ده دوی وري د پاکستان دټ کم ټیم چي ده دا د اي سي سي چې کوم ټیسټ چمپیونشپ روان دی پاکستان د دې سيريز نه مخه تپتين نمبر و خو استرالیا شکست خوړو د سریلانکانو سریلانکا 3 نمبر تلاړو پاکستان که مخه ته پروګریس کول واړی آی سی سی ټیسټ چمپیونشپ فائنل ته تلاړ واړی نو دا سيرييز ورته غټل دي چې دا وګټي پاکستان ته به 120 پوینټس مله اوشي نو پاکستان ټیم سترونګ ده د پاکستان سره شاهین افریدی غونډه کی فاسټ بالر ده او د بابر اعظم غونډه کی چمپیئن بیٹسمین ده خو یو کار دا شوه چې پاکستان دی ټیم ته په ډیر وخت پس یو کال یو نیم پس یا سیر شو واپس راغله ده چونکې په سریلانکا کې سپینینګ ټریک سي نو د پاکستان زیات هو پا پچا باندې پیاسر شاه باندې کې سرشا فوم کې راغې نو د پاکستان په پا دې سيرياس کې د حق کار کړدای بلکې د غټلې ټیک ټاک چانسز دي اذر وایس کپرس کیاسر شاه فټنس هغه شان دي نو یا فوم یې هغه شان دي نو, نو د سریلانکا د سپینرانونو او د واچي د بیټسمنانو کم ریسنت فوم ده پاکستان تبصورتوي ډیر غټ پرابلمي او ماته د سې لګي کیا سرشا ډلیور نکړو نو پاکستان په دې سيرياس کې ټک ټاک د مشکلاتو شکار کی او خاري د سې چې سریلانکا تیدا ټیسټ سيرياس گیټي السلام علیکم